سلامونه او نیکی هیلې ملګرو ښاد اوسئ اباد اوسئ. دا یو څو شعرونه درسره شریکوم چې او په خصوصي توګه ټولو پښتنو ته او بیا هغه پښتنو ته یې ډالۍ کومه څوک چې په پښتنو کې تضاد راولي او څوک چې پښتانه د یو بل سره په مختلفو حربو باندې متصادم کوي. بیا به په دوه خبرې کوم چې اولنۍ دوه شعرونه دي زما چې څوک دي زموږ ترمنځ نه وهي دیوال د نفرت، څوک دي زموږ ترمنځ نه وهي دیوال د نفرت، د نفرتونو دیوالونو نه مونږ کرکه کوو او مونږ په کور د محبت کې زیږېدلي خلک، مونږ په کور د محبت کې زیږېدلي خلک د محبت کر د نفرت په هره ځمکه کوو. او دا یو 15 شعرونه دي چې زما خاوره د افغان ده، زه افغان یم، زما خاوره د افغان ده، زه افغان یم، دا اعزاز دی چې پښتون یم پټان یم. او هغه کوزه او کبره پښتونخوا ده، هغه کوزه او کبره پښتونخوا ده، پیروکار د ابدالي د باچا خان یم. او که په لاس مې د دلي تخت هم راغلی، که په لاس مې د دلي تخت هم راغلی، خو بیا هم مین په خپل پښتونستان یم. او دا زما تاریخ په تار تړلی، دا زما تاریخ په تار تړلی چې زه یاد په شیرشاه سوري خوشحال خان یم. او دریاب ګڼم یو وجود پښتانه واړه، دریاب ګڼم یو وجود پښتانه واړه، که دیره په پاکستان په افغانستان یم. قدرمنو داسې خبره ده چې د ټولو نه مخکې هر مکتبه فکر چې دي د هغو کار دی، هغه که علما دي، هغه که سیاستدانان دي، که هغه صحافیان دي، که هغه شاعران ادیبان لیکوالان دي، خو دا د دې ټولو ذمهواري جوړېږي. بیا په خصوصي توګه به زه دا ووایم چې زه هم شاعر یم، د خپل وسه پورې لیکل کوم. دې سر ته تاسو دا تصویر وینئ، مخکې په څو ورځو کې هم دغه شانتې دا ستونزه جوړه شوې وه په سعودي عرب کې هم، زه په الریاض کې او په هغه وخت کې موږ دا دستوره کړې وه د پښتو ادبي رڼا الریاض لپاره چې پاک افغان دوستي. قدرمنو پښتانه که د پولې پورې دي او که راپورې دي دارونه دي، په ویش باندې روري او وینه نه جدا کېږي. اوس څوک د پاکستان جنډه سیزي، څوک د افغانستان جنډه سیزي، هم دغه خلک دی چې دا پښتانه جنګول غواړي، او هم دغه خلک دی چې د دې ګاونډي هیوادونو د یو بل سره تاوتریخواله سیوا کول غواړي. د حکومتونو پالیسیانې خپلې پالیسیانې دي، هغه به په خپل ځای باندې کېږي. لکه زمونږ زه به دا ووایم چې د دې پاکستان او د انډیا د یو بل سره څومره تاوتریخواله دی، خو دا د دې سیاسي واکمنو د خپلو ذاتي مفادو دپاره دی. زه دلته کې سعودي ته چې رالم، یقین په خدای وکړه چې ماله اول دې ورکشاپ ته مخامخ دلته کې انډین دی او هغه انډین راغلی او ما ته یې وی چې آپ ہماری بھائی ہے، اگر ہمارا کوئی خدمت ہو تو ہم حاضر ہے، آپ فکر نہیں کرنا. یعنی دا هغه انډین و چې دا حکومتونه یو بل سپکوي او په یو بل باندې قسمه قسم الزامونه تورونه لګوي، خو قوم چې دی هغه یو دی. قوم چرته هم جنګ نه غواړي، په دې کې مخصوصه طبقه چې هغه دا فساد جوړوي، دا ستونزې جوړوي. نو قدرمنو ملګرو دغه شعرونه مې در سره شریک کړل او دا یو څو خبرې مې در سره په دې هیله باندې شریکې کړې چې راځئ چې یو شو. پښتانه یو وجود دی، که د لر پښتانه دي دا بر پښتانه ورسره داسې دي لکه د انسان سره چې سایه روانوي، که د لر پښتانه دي د بر پښتانه ورسره داسې دي لکه د انسان سره چې سایه روانوي، او چې انسان ژوندی دا سایه ورسره وي. قدرمنو موږ به د یو بل سایه جوړېږو، موږ به د یو بل عصا جوړېږو، موږ به مینه کوو، مینه به ویشو. د دغې چونګ یو څو کسانو د لاسه کوم چې جنډې سیزي د پاکستان او د افغانستان، د دو په مکر د دو په چال کې به نه راځو، مینه به کوو، مینه به ویشو، یو بل له به د پښتو لاس ورکو او د یو بل قدر به کوو، ځکه چې د ټولو نه مخکې موږ مسلمانان یو. او رب ذوالجلال وایي چې انما المؤمنون اخوه، ټول مسلمانان رونه دي.
بیا زمونږ کلچر، زمونږ ژبه، زمونږ لباس، زمونږ ناسته پاسته، زمونږ خوراک، زمونږ اسکاک دا یو دی. موږ په پښتو پښتانه یو، خپل تاریخ لرو، خپل تاریخ به نه مسخ کوو ملګرو، مینه به کوو، مینه به ویشو. او په دې شرط نه اجازت غواړم چې دریابه مونږ یې هرکلی هم ستاینه کوو، دریابه مونږ یې هرکلی هم ستاینه کوو، مخې ته ږدي چې څوک د چا د محبت ګلونه. ډېره ډېره مننه. ښاد اوسئ، اباد اوسئ، د الله په امان.